الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دقيامت دنخو دا بيان أواغ علامات جاغ دقيامت ترانجدي كيدو یا د قیامت پر نږدې کېدو باندې دلالت کوي. د دې بیان د مبارکه سلسله او د دې درسونو د سلسله تقریبا څه د پاسه کال مخکې موږ شروع کړې وه، او ډېر د تفصیل سره هغه نښې موږ بیانې کړې. اوله کې موږ هغه نښې بیانې کړې چې هغه واړه علامات دي او راښکاره شوي، او بیا هغه واړه علامات چې هغه لا نه دي راښکاره شوي، او په هغې پسې بیا موږ غټ علامات شروع کړو چې هغه قیامت ته بالکل نږدې دي. نو هغه غټو علاماتو کې موږ څو ذکر کړې وې؟ اته ذکر کړې وې. یو دوه نښې پاتې دي، هغه به انشاءالله نن ذکر کوو. نو دا اختتامي بیان دی په دغه سلسله کې. آخرنۍ نښه موږ دا ذکر کړې وه چې کعبه به ورانه کړی شي، اګر که دې کې اختلاف دی موږ وي، خو یو قول دا دی او دا مشهور قول دی چې دې ټیم کې به کعبه ورانه شي وي کله چې دا سیلۍ راشي، هغه نرمه او پسته سیلۍ، او د مؤمنانو نسا واخلي نو بیا به کعبه ورانه کړی شي. د هغې نه بعد بله نښه هغه دا ده چې په درې ځایونو کې به خصوفات واقع کېږي. خصف، خصوفات دا د خصف جمع ده، او خصف په عربۍ کې څه ته وایي چې کله داسې وویلی شي چې دا ځای خصف شو، یعنی ذهب فی الارض، په ځمکه کې ننوتو. نو معنی دا شوه چې په ځمکه کې به په درې ځایونو کې داسې واقعات راځي د الله په اذن سره چې ځمکه به ننوځي دننه، دا درې خصوفات به واقع کېږي. او په دې باندې دلیل په صحیح مسلم کې دی، د حذیفه الغفاري رضی الله عنه روایت موږ سوسو پیری وی چې اطلع النبی صلی الله علیه وسلم علینا ونحن نتذاکر، چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به موږ پسې راغې او راووتو جومات ته، موږ د یو بل سره خبرې کولې. وی راته وایي چې تاسو څه خبرې کوئ؟ ما ورته وایي چې موږ ورته وایي چې موږ قیامت را یادو. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې انها لن تقوم حتى تروا قبلها عشر آیات، دا قیامت دا وخت پورې نه راځي چې څوک پورې تاسو لس نښې نه یې لیدلې. په دغه لس نښو کې یو دا ذکر کړه، ثلاثة خصوف: خصف بالمشرق، خصف بالمغرب، وخصف في بجزيرة العرب. درې ځایونو کې به خصف واقع کېږي او ځمکه به ننوځي. درې ځایونو کې به دا کار کېږي. یو په مشرق کې، کوم طرف نه چې نور راخیږي، وخصف بالمغرب، او یو د مغرب طرف ته، کوم طرف ته چې نور پریوزي، وخصف بجزيرة العرب، او جزيرة العرب چې ورته وایي په دې علاقه کې مو خصف کېږي. یو حدیث کې داسې راځي، ام سلم رضی الله عنها روایت دی او امام طبراني راوړی: سيكون بعدي خصف بالمشرق وخصف بالمغرب وخصف في جزيرة العرب. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې زمانه بعد، یعنی زبه نه یم په دنیا کې، او دا کار به کېږي. یو خصف به واقع کېږي په مشرق کې، ځمکه به ننوځي هلته دننه به ځي، او یو په مغرب کې، او یو په جزيرة العرب کې.
نو ام سلم رضی اللہ عنہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کو چی یا رسول اللہ دا خسف با پدیز مکہ باندی رزی او پا منکہ با نیکان خلقو می نو دا سنگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے تیاو چی کلا خباثت دیر شی فسق و فجور عام شی نو بیا عذابون رزی اگر کا نیکان خلقو می دا دیر دا موازیح کی گی چی یعنی دا قسم النخی چا اللہ رخ کرکی نو دید لازی چی دین بختم شوی اگو منگ سر مخ کی خبر تیر شو تیر شوی درس کی چی مومنان بکل ختم شی چی کل سیلی رش دا سیلی و ہوا چی کدر آلکو مومنان ختم شو کن نو منگ دا خبر ذکر کردو چی پس مکہ بندی با دیسی سوک نی چی اللہ اللہ ہوئی بلکل بختم شی مومنان او دغه بیده دی امت انتها دا اغا امت چی کمو دا دعوت قبول کرده دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اغوی انتها دا غا دا مزکب اللہ سبحانه وتعالی دا قسم نخر اخکاره کئی بعض علماء دا خبر کرده ویجی دا خصوف چی دی دا دری دا اخکاره شیوی خدا قول بعض علماءوی پا دیبان اتفاق دا چی دا کمزور قول دی صحیح خبر دا دا او دا جمهور اہل علمو دا رائی دا چی دا نخی لا ندی رخ کارشی وجہ دا دا چی دا نخی چی دی دا غلسو نخو کی دی چی کمی با قیامت تنیج دی رائزی نسنگ دا نخی رخ کارشو اس صحیح دا چی دا زمکی با بعض علاقو کی دی سی شیوی دی دا خو شیوی دی تاریخ روال شیوی دی یو علاقہ کی چیز مکنہ نواتی دا بلزی کی بخل کو زمکنہ نواتی دا پا بلزی کی زمکنہ شلی دلی دا خلق بکی دن تلی او سی دا خود دا چی کم دی دی بارکی دا خبر یاد کی چی دا با عامی او دا با دیسی زین رانی سی چیزی اوڑکی زیب رانی سی نو بلکی دا با دیر پراخ زین بدا رانی سی ایچی مشرق کی کل خص بوشو زمکنہ نوزی نو دا با دیسی معمولی زینی دا با دنیا دا سی پزمکن نوزی دکشان با مغرب کی دکشان پا جزیرت العرب کی نو دا دیسی کسوک تاریخ روالی دا معمولی زین رای دی چی رپلانی زی کی دا شیو پلانی زی آخو شیوی دی خو دا چی کم ذکر کی گی نو دا با عامی او پا پراخ علاقو کی بای پراخ زمک برانی سی دیر زمک برانی سی اسی معمولی بنی دا تکی چی دا دا قیامت ترانی جدی که دو اعلان دی دینا بعد بای صرف یو نخب پاتی دا بس نو دا خبر او سر یاد ساتی بلا خبر منگ دا خبر زکر کردی وا چی کلا مهدی لارشی چرتا مکیتا و تختی و دا غصر دا غمل گری لارشی نو پا غبسی بایو لخ کر یا دیتا فاقا بسی بایو لخکر زی دا لخکر بدوی دیتا پارزی چی دیر آگیر کی خان دی لخکر سر بسوشی پس مکہ بنا نوزی آلتا مخصف کی آغا گوری دا ندی مراد تی گوری بعض علماء کے ذکر کردے خدا قول کمزور ہے دا قول انتہائی کمزور ہے لگنا وجہ دا دا چی آغا نخدم امام مہدی دا پا امام مہدی پس بیا دجال روت دیو عیسیٰ علیہ السلام دیو یا جوج ما جوج دیو نور با دا مغرب نر دیر نخی دی پا منس کی دا نخی چی دی دا دری خصف چی با کی دا قیامت تا بلکل نجدی دی او آغا خو دا امام مہدی پا وقت کی دا اگو دا امام مہدی پا وقت کی دیسی شوی دی نو زکر دا خبر یاد که چاگه جدا واقع دا او دا جدا علامات تی اگر دی سر ترل یا گر ورد کول ندی پکار خد دی علاماتو پا بارکی دی علاماتو پا بارکی دی تفصیل ندی را گره یا دی نخی پا بارکی دی پا بارکی دیر تفصیل ندی را گره
چې د دې تحدید شوی د زی بس دې سویل مشرق کې وکړه مشرق کې کم ځي کې الله اعلم مغرب کې وکړي کم ځي کې الله اعلم جزیرة العرب کې وکړي کم ځي کې الله اعلم خو دا یقیني خبره ده چې د قیامت ته نږدې دي او د غټو نښو کې دا نښه ده بردلته دا خبره هم سړی چې دا به یو ځای کېږي یعنی په یو ځای به مشرق او مغرب او جزیرة العرب کې دا ځمکه ننوځي او آبادیان او پکې ننوځي او خلک او پکې ننوځي نه الله اعلم موږ ته پته نشته یې دې باره کې څه نه دي راغلي چې دا به په یو ځای کې کېږي او که نه جدا جدا به کېږي او کم یو به مخکې کم یو به وروستی دې باره کې څه دلیل نشته او چې دلیل نشته نو موږ پکې بیا ډېرې خبرې نشو کولی والله اعلم اخرنۍ نښه بالکل په ځمکه باندې به هېڅوک خو څوک نه وي چې لا اله الا الله وي بلکه څوک به دې سینه چې دا عقیده لري نو دا ځمکه باسې مرداره پاتې شي چې په ځمکه باندې داسې څوک نه وي چې لا اله الا الله وي نه د عقیدې ولا څوک وي خو ځمکه مرداره پاتې شوه که نه جزیرة العرب دی او که د نورې علاقې دي ټول نو الله سبحانه وتعالی به بیا امر وکړي یو اور به راوځي د یمن نه او خلق بشری د شام ځمکې ته هلته به یې راجمع کوي او خلک به تښتي د دې اور نه چې یاره دا اور هم سوځوي د اور راباندې مرګ راولي نو دوی به تښتي او ټول به هلته جمع کېږي شام طرف ته به ځي په دې باندې ډېر دلایل دي یو دلیل هم دقه د صحیح مسلم دا حدیث دی چې ما ذکر کړو د حذیفه الغفاري چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي قیامت دا وخت پورې نه راځي چې څو پورې تاسو لس نښې نه لیدلي وآخر ذلك نار تخرج من اليمن او په دغه لسو نښو کې آخرنۍ نښه دا ده چې اور به راوځي د یمن نه تطرد الناس الى محشرهم او دا خلک به شړي هغه ځمکې ته چې په کوم ځای کې به د خلکو حشر کېږي الله ته الله ته چې خلک په کومه ځمکه راجمع کېږي دا خلک به ټول هلته شړي په یو روایت کې داسې راځي ونار تخرج من قعر عدن عدن علاقه چې کومه ده یمن کې وایي د هغه ځای نه به دا اور راوځي د هغې د ویښ نه د عدن د کته جړلې نه د ځمکې د ویښ نه به دا اور راوځي او خلک به شړي دا په صحیح مسلم کې دا روایت دی او په روایت کې داسې راځي امام احمد بن حنبل رحمه الله امام ابو داود راوړی نورو کتابونو کې مشته چې دا اور به د دې خلکو سره روان وي تبیت معهم اذا باتوا وتقیل معهم اذا قالوا کوم ځای کې چې دا خلک شپه کوي دا اور به ورسره شپه کوي چې کوم ځای کې خلک دمه کوي دا اور به ورسره دمه کوي خو دا اور به د دې خلکو سره یې شړي به یې روان کړي به یې ټول یو روایت کې داسې هم راځي امام ترمذی راوړی عبدالله بن عمر رضی الله عنهما روایت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ستخرج نار قبل یوم القیامه من بحر حضرموت او من حضرموت اور به راوځي د حضرموت نه یمن کې چې کوم حضرموت دی یا د هغه دریاب نه چې کوم ته بحر ولكي بحر حضرموت نو صحابه کرام وی فما تأمرنا يا رسول الله نو مونږ ته څه امر کې په ټیم کې بسو څه کو د بچ کېدو زی کم یو دی علیکم بالشام الشام زمکی ته زی دغه ټیم کې تک د شام زمکی ته پکار دی ودلته یو اشکال زله ته راځي چې یو حدیث کې څه وی یمن بل حدیث کی سوی عدن او بل حدیث کی حضرموت نو دا به څنګه راجمع کوو دا به داسې راجمع کوو ګوره یمن خو عام علاقې ذکر کړه عام ملک ذکر شو صحیح ده په یمن کې دننه حضرموت دی حضرموت یو غټه علاقه ده په حضرموت کې بیا یو علاقه ده یو خار دی چې هغې ته عدن ویل کېږي نو صحیح شو ټول حدیثونه راجمع شو یمن عامی ذکر کچھ بھی دور کم طرف میں یمن نر روا دی
حضرموت در روان دي سيد حضرموت علاقه كان غټ په حضرموت کې بیا بالتحديد د عدن در روان دي نو ځکه دې حدیثونو کې ستکراو نشتی ولله الحمد یو روایت کې دي سي راځي چې دا اور به خلک شړي د مشرق نه مغرب ته د مشرق نه چرته مغرب ته او دې حدیث کې سوچ را خلق بشړي د کم زینه شام ته به ټو خلق شړي التوی د مغرب نه مشرق نه بشړي مغرب ته او دلته سوی وی شام ته بشړي نو جواب دی داري دې جواب دي سیات کوي چې اصل کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مقصد داري چې ټول دنیا براګيري هو مشرق ولی ذکر کوول ځکه چې مخکې موږ سره حدیثونه ډېر تیر شوي چې دا مشرق د فتنو ګډ دی مشرق د فتنو ګډ دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې څنګه د اور خور شي نو مشرق ولا به راوشړي د شام چې کله مشرق ذکر شي نو د مشرق په مقابله کې مغرب چې دغه د قشام دی مشرق علاقه ته چې ورشي او مغرب ته وګوري نو هم دغه د شام د علاقه برازي نو ځکه دې حدیثونو کې الحمدلله ستکراو پکې نشتی یو حدیث کې دیسی راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ذکر کړی چې اول اشراط الساعه فنار تحشر الناس امام بخاری دا روایت راوړي چې د قیامت په علاماتو کې اولنی نخه دا ده چې اور به راوځي او خلک به شړي د مشرق نه مغرب ته او دا حدیث هم بعضو خلکو ته په زړه کې څه پیدا کوي اشکال پیدا کوي د دې بس جواب نو جواب یې دا دی معنی دا ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرې چې هغه اولنی نخه چې د هغې نه بعد قیامت دی نو هغه دا ده دا مطلب نه چې اولنی نخه یعنې ټول نه مخکې به درځي بیا به نورې نخې راځي مطلب څه شو جواب دې خبرې ته څه رسېږي اولنی نخه په اعتبار د دې اولنی ده چې دې نه بعد قیامت ته بل نشتی یعنی دا هغه نخه ده چې ابتدا د قیامت په دې نه کیږي نو صحیح شو که په دې کې م صحیح اشکال پاتې نه شو ښه بله خبره د حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دا اور به د یمن نه راوځي د عدن د ویخ نه به راوځي او خلق به شړي شام ته په دې بل حدیث کې وایي چې د مشرق نه به خلق شړي مغرب ته نو دا به څنګه جواب کوو نو د دې جواب دا دی چې اوله کې به د اور روزي د یمن نه اوله کې به د اور روزي د یمن نه چې کله د اور د یمن نه راووتو نو په ټوله ځمکه کې به خور شي نو چې خور شي نو بیا به خلق د مشرق نه شړي مغرب ته نو صحیح شو کنه حدیثونو کې څه ټکراو پاتې نه شو او دا خبره یاده کوي دا قانون یاد کوي ما بار بار دې ملګرو ته دا خبره بیان کړم ده چې قرآن او حدیث کې ګوره چېرته ټکراو نه راځي په شرط دې چې حدیث صحیح یو خدای چې سندن کمزور ہے جدا مسئله ده قرآن یو بل سره ټکراو نه راځي دا کېدی نه شي چې یو آیت د بل سره ټکراو راشي او دا کېدی نه شي چې د صحیح حدیث او د قرآن دی یو بل سره ټکراو راشي او دم کې دې نشي چې د صحیح حدیثونو دی یو بل سره ټکراو راشي اشکال نشته الحمدلله قرآن او حدیث کې اشکال نه واقع کیږي الاشکال یقع فی افهامنا اشکال زمونږ په ذهنونو کې راځي اشکال زمونږ په عقلونو کې راځي زمونږ په زړونو کې راځي خو قرآن او حدیث کې الحمدلله اشکال نشته یو سړی نه پوهېږي دا جدا مسله ده نو اوس ته به څه کوې چې قرآن او حدیث پسې به لګیا شي خو ستا عقل بې کار نه کوي اوس یو سړی یاره دا څنګه یو حدیث کې داري چې خلک به د مشرق نه شړي مغرب ته او بل کېدی چې د یمن نه به خلک شړي
وتوی ته پی نه پوها نو دی کی گناه ده حدیثونو غنیشتی کنه پوها پی تنه گناه ستا ده لرش علم مو که زن پوها که چی زن دی پوها که خبر بختمش نو زکر ده منکرین حدیثی کم دی چی ده حدیثونو منکر دی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او ده ملحدین ومن على شاكلتهم وسوق چی دوی پلار روان دی دوی چی پا دین بانی کم اعتراضات کئی در طول دوی پا دماغو کی دیسی دا او در جهل دلا سکئی زکا وشی سرد کلو انائن ینضحو بما فی هاری کٹوئی ناغ سروزی چی کی هاری کٹوئی ناغ سروزی چی پا غی کی ستا دقا علم دینو زکا ترا گڑی وڑی وی و دلیسی وی ستا دقا علم دین زکا گڑی وڑی وی خوچی کم سڑے پا قرآن و حدیث من دی پوشی اگر تیس اشکال نرازی الحمدللہ خباز لکہ دا چی وی دوی پشندگ دی وی چی ہر مسئلہ چی قرآن و حدیث کی نیشتی نو تب ہوتا ہے لکہ سنگا وی لکہ منگک چی دگا توزی اولی گی وڑو تنو سبکی او چی منگک اولی گی گبین تا نو بیا بسکی او کدا منگک کوئی تا اولی گی نو بیا بسکی او که او سڑه پا شیشه بانی استنجا کهی نو ده جایز ده کنه جایز جایز که چه او سڑه روانی نموز بکی کنه بکی پا تیلیپون باندی نکا تڑلے کی گو کنه تڑلے کی ده مسئلی براو وی داشتی قرآن و حدیث کس نو دی دو جواب دی یو و تواوا تا ده کم جنیز ده کری ده سیشو لکسات لما حرومنو تا دا مسئلی دا کم زینا ازدکڑی وی جی منگسر قوال الحمدللہ فقہ دا منگسر اسا دی فقہ دا امام سیب دا نوری دا امام سیب بوخ کی جازو سو سوال دا ہے دا امام سیب بوخ کی جازو دا امام سیب بوخ کی تلیفونو چی نکا بیتر لیشی نو تا دا کم زینا مسئلی ازدکڑی دا نا جی دا کوئی استنباطات دیو دا جی استدلالات دیو دا جی دا جی ہر مسئلہ قرآن و حدیث کشتی الحمدللہ خوچی سوک پہ ندے پو شوی دا دا غم مشکل لے دا قرآن و حدیث مشکل لے جی کم مولا پہ ندے پو ہا نو دا دا کمی دے کگنا کمی دا قرآن و حدیث لے کمی دا مولا دے کمی دا قرآن و حدیث سنگرہ دے تیزی نبوئی گی پا حدیثونو بانی یو سلی دا حدیثونو سر تعلق نیشتی دی با تی مسئلی سنگ رو باسی رویستی جید اتا کالا مدرسو کی سبق پڑا ہوئی کنا پا اتو کالو کی وکالا وکالا یو سلی فقہ ہوئی رحمت اللہ علی اغب داوی او پلانی رحمت اللہ علی دا قول لے او پلانی رحمت اللہ علی دا قول لے او پلانی رحمت اللہ علیہ پر رد کرے او پلانی رحمت اللہ علیہ رائے داوا او دا اگر رحمت اللہ علیہ رائے سیوا او دا اگر رحمت اللہ علیہ رائے غلطاوا بے پاخری کال کے وقت دا شپک کتابون دا حدیثو دا دا چی بشپیتک کالے کی سڑے نیشی پڑاوالے دا وقت رمخی تکی اکڑتی ہو بس بے وی حدیثو نے کی مسئلی نیشتی تا پا یو کال کے پا ٹولو بندی سرسری تیر تو برای شکیه نجی منگی دوگا جی مسئلی پا گیشتی که نیشتی ہر مسئلہ الحمدللہ با قرآن و حدیث کیشتی ہر مسئلہ اللہ سوی اليوم اکملت لکو دینکو من مسئلہ سو دین پورا کو پورا سا مطلب دے چی ہر مسئلہ پا گیشتی بے دین پورا دے بیخو نہیں پورا چی ہر مسئلہ پا گیشتی نبی خود دین نرے پورا ہاں دا جدا مسئلہ دا بعض مسئلی قرآن و حدیث کی واضح را گلی بعض مسئلوں تو اشارہ شیوی علماء بھی اپ آگے باندی پوئی گی چی کم جور علم و سرائی استنباط کئی استدلال کئی سوچ و فکر کئی قرآن و حدیث کی دا گینا مسئلہ رو باسی لازم نا چار مسئلہ با اللہ تا تا قرآن کی دیسی راوستی چی نوم بے غصر تا تا بے ذکر کری نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خوچی آر مسئلہ با کروڑی دا قرآن و حدیث وڑی سوک گرزی بے سوک کوئی اشارہ ہوتا شیوی اگر تسی شیوی اشارہ شیوی لیکن اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی سوئی چی ہر نشور کون کے اشیر سے دے حرام یہ اس لئے رائشی نا دہیروین انہوں پکیشتی
د هیروینو نوم بګیشتي، یا د نسوارو نوم بګیشتي، یا د سیګریټو نوم بګیشتي، یا د اپیمو نوم بګیشتي. نه، قرآن او حدیث کې داسې مسله ده راځي چې بس هر شی به پکې ذکر کړي، عام قانون ذکر شي، بیا ته مخې ته پکې ګوره چې کم شی دې سره برابر دي، هغه بیا په دې طریقه باندې ځه. پوه شوئ که نه؟ نو دا خبره مې څه پورې راخستې وه چې حدیثونو کې ټکراو نه راځي. الحمدلله، په شرط دې چې صحیح او ضعیف حدیث یو سړی بیانې، نو دا کېدی شي چې ضعیف حدیث د صحیح حدیث سره ټکراو راشي. دا صحیح ده، کېدی شي دې شي، لیکن چلته هغه حدیث ثابت نه دی. بیا دلته بله فایده یاده کړي، دا خلک چې به شړي د شام ځمکې ته، نو ګوره دې کې رد شو په هغو خلکو باندې، او دا زموږ په دې عوامو کې دا خبره ډېره مشهوره ده، حالانکه دا په صحیح سند سره نه دی ثابت. وایي د حشر او د حساب کتاب ځمکه هغه د عرفات میدان دی. دا کمزوری خبره، بلکې د حشر ځمکه او د حساب کتاب زی هغه د شام ځمکه ده. د شام د ځمکه ډیره برکتي ځمکه ده، ډیره برکتي ځمکه ده. الله دې د هغه ځي په خلکو باندې خپل خاص رحم وکړي، او څوک چې د هغوی سره ظلم کوي او هغوی بېګناه قتلوي او دا غوی سره زیاتې کوي، رب العالمین دی دنیا و آخرت کې تباه او برباد کړي. نو الله دلته امن او امان راولي. د شام ځمکه دا ډېره برکتي ځمکه ده. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله. مسجد اقصى الله وي فلسطين باركنا حوله، دې ګیر چاپېره چې کومه ځمکه ده، الله ما پکې برکت اچولی. د شامو پاک ځمکو کې راځي. پخوا شام به دغه ټولې علاقې ته وي، د فلسطین او لبنان او د نن سبا چې کوم ملکونه وي خواوشا کې، دې ټولو ته وایي شام وي. نو دا ځمکه ډېره برکتي ځمکه ده، ډېره برکتي. نو هم هلته به دا خلک راجمع کېږي. په څه طریقې سره به راجمع کېږي؟ دا یو حدیث کې ذکر شوي دي. صحیح بخاری سے مسلم کی دہ حدیث سے دہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، یحشر الناس علی ثلاث طرائق، خلق با بدریو طریقی و سرا دہ حشر دے میدان تبوئے کی گی، راغبین و راہبین، رغبت لرن کی بجنت کی، یعنی د جنت رغبت په ساتي، یریدونکي د اور نه یو ډله دا شوه، و اثنان علی بعیر و ثلاثه علی بعیر و اربعه علی بعیر و عشره علی بعیر. دوه کسان په اوښان په اوښ باندې، درې په اوښ باندې، څلور به په اوښ باندې ناسي، تر دې چې لس به په یو اوښ باندې ناسي. دا دویمه فرقه شوه. وتحشر بقيتهم النار تقيل معهم حيث قالوا وتبيت معهم حيث باتوا وتصبح معهم حيث أصبحوا وتمسي معهم حيث أمسوا. دريمة نبس دوي سربا داور رواني كم زكي تي دوي قيلو لكي وور بو سرالتا باتكي كم زكي دوي شبكي وور بو سرالتي تي كم زكي دوي سهر كي التا بوور سهر كي دوي سر كم زكي تي ما خام كي وور بو سري. دی حدیث نه خو یو دا خبره ثابته شوه چې دا اور د خلکو سره نښتی دی، هر ځای ته ورسره ځي. خو په دې مسله باندې پوه شوئ چې دا خلکو په څه طریقه باندې ځي. پوه نه شوئ؟ نه نه، یریدونکي دي. صحیح شو، یریدونکي نو څه منګه سید دسته او تو هغه خلکو آخرت کی چې کوم تقسیم دا ذکر کې منګه چې خلق په ست طریقه باندې حدیث لکه چې سو پوری شرح او وضاحت نشي سره به نه پوي. بعض علماء د دې شرح کړي دا خلق په درې قسمه دي. یو هغه چې ګناونه او نیکیانه
ګړي وډي کړي نیکیانو دلا سره جنت امید ساتي او د ګناونو دلا سره جهنم نه یریږي. وی دوی برواني پیاده بیا چې کوم اعلی خلک دي چې هغه الله ته ډېر نږدې دي نو دوی به په اوښانو باندې سواری وی دیسه به دا خلک راجمع کیږي او وی دا باقی چې کوم دي په زور به پورې نښتې کله به راولېږي کله په خپاړو کله څنګه کله څنګه او په دې طریقه باندې به رواني. صبر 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 که اشکال لږ راځم درس منځ کې تپوس د درس ټول ګډوډ کوي که چاته صحیح اشکال هم پاتې شي درس په اخر کې تپوس کوو چا داسې شرحه کړې ده دي او چا داسې شرحه کړې ده چې نه بس دا عام د دې خلکو طریقه ده. څوک په سورلۍ باندې سواری څوک به پیاده رواني او څوک به د اور به پورې نښتې په خپاړو باندې کله به پروت به وي کله به رواني کله به راولېږي کله به څه دي کې ستغه اشکال ختم شو چې دا عامه طریقه ده خلک به په دې طریقه رواني که غیر څوک دي یا به په اوښ باندې سواری یا به یا به پیاده او یا به داسې چې اور به پورې نښتې او کله به راولېږي او کله به پاسي وي دا عامه طریقه ده په دې طریقې سره به حشر کیږي. بعضو علماو داسې ویلي چې دا راغبون او راهبون یعنی رغبت لرونکي دي په دغه حالاتو کې کوم چې را روان دي یریږي د هغه څه نه سي چې پسې د شا ته را روان دي او دوی شا ته پرېږدي هغه د اور دي نو د دوی سره د سفر هغه سامان شتي نو بس دوی به ښه په آرام روان دا اوس لږ د هغې نه واضحه خبره ده. یو قسم هغه دي چې دوی چې بس زه دا مخې ته ځي کې رغبت لرو چې اوس هلته ورسو رغبت څه ته وایي چې هلته ورسو غواړي چې دغه ځای ته ورسي او یریږي د کوم ځای نه د شانه ځکه چې شانه سره روان دي اور روان دي دا مطلب دی رغبت لرونکي او یریدونکي ښه پراختیا ورسره شتي او ښه ښکلی مزل کوي. دویم قسم هغه دي چې کله روان دي او کله سورلۍ باندې سوریږي نو کله دوه په اوښ باندې کله درې په اوښ باندې کله څلور په اوښ باندې او کله لس په اوښ باندې بیا د باقي چې کوم دي دوی پکې راګیر شوي دي د هر طرف نه دي اور راګیر کړي دي او شړي دي شړي کوم ځای ته شړي د شان دي ځمکې ته نو هغه اشکال ختم شو چې کوم اشکال څه ستاسې اشکال وو چې ته په مخه سره دي سوي نو دا زه څه وایم دلته اشکال ختم نه شو موږ مسلمانانو تذکره وکړه دا اوس چې اخرنۍ شرحه ما وکړه په دې کې دا و چې ما پکې مسلمانان ذکر کړو بوخ باندې چې دا به لازم مسلمان وي ما دا و چې بوخ باندې چې دا به لازم مسلمان وي زما په دې ما درې څلور اقوال د علماو ذکر کړو دې حدیث کې ورته به ونه رسي تا که یو ته بس یو ته ناسي یو ته یې ډډه لګولې ده موږ وایو چې دې حدیث کې یو قول دا دی چې دا عام هغه خلک دي کوم خلک چې په هغه ټیم باندې پاتې شوي دي نو په دوی کې بعض هغه دي چې د هغوی سره پراختیا شتي که ښکلی سفر کوي بعض هغه دي چې کله روان دي کله په اوښ باندې سوریږي بعض هغه دي چې اور په بدو طریقو سره راګیر کړي دي په دې کې مسلمانانو تذکره وشوه اوس بعض علماء اختلاف ته د علماء د دې حدیث په وضاحت کې یو خبره ته بل ذکر کوم ګوره بعض علماء دا وایي چې د اور قیامت کې به راوځي نو ځکه هغوی بیا دا وایي چې قیامت ته خو به ټول خلک راپاسېدلي
او ارض محشر ته ټول خلک جمع کی نو پای کې و مؤمنانو می پای کې و جنتیانو می کنه صرف جهنمیان را جمع کی جنتیان به کی کنه وای او نو ځکه هغه به دې تقسیم کوي نو دی حدیث په وضاحت کې اقوال دی د علماو قسمه قسم وضاحتونه کړي مقصدی خبره زمونږ سوه هغه ده چې په څه طریقه باندې به خلکو حشر کیږي نو یو دا شو چې خلک به رواني پیاده خلک به رواني په سورلو او خلک به رواني کله به اور به راګیر کړي کله به راولي کله به پاسي کله په څه طریقه باندې هلته رز ټول به شم ځمکې ته جمع کیږي بیا دا اور حقیقي دی که مجاز دی نه دا حقیقت دی لکه بعضو علماو داسې ویلي چې دا د دې اور نه مراد فتنه ده چې دا فتنه به خوره شي په هر ځای کې او نه داسې لرې خبره ده چې دې نه مراد فتنه ده څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي چې دا اور دی نو موږ له پکار ده چې په دې باندې دغه شان ایمان او یقین ساتو چې دا څه دی دا اور دی حقیقي اور دی او راځي د کوم ځای نه روزی به د یمن نه دا اور به په کومه زمانه کې روزي یو قول خدای دی وی دا د قیامت په ورځ به کیږي دا به په کوم ورځ کې د قیامت په ورځ بعضو علماو دې له ترجیح ورکړې ده دویم قول دا دی چې نه دا به د قیامت نه مخکې کیږي او اکثر علماو دا قول ده او دا راجح خبره ده وجه دا ده ګوره یو دلیل بیا د ذکر کوم لږ ساعت مخکې موږ وایو چې دا اور به دوی سره ماښام کوي دوی سره به سحر کوي نو قیامت د ورځې باره کې خو داسې نه شي ویلی چې سحر کوي به او ماښام کوي به صحیح ده که نه بل پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اصحاب کرامو ته چې کله د اور خبره وکړه نو هغه یا رسول الله موږ ته څه امر کوي وی شام ته ځئ چېرته ځئ نو قیامت باره کې داسې ویلی کېدای شي چې د قیامت پورې تاسو چېرته ځئ تاسو شام ته ځئ نو واضح خبره دا ده چې دا اور د قیامت نه لږ ساعت مخکې دی خو د قیامت نه مخکې دی لا دریم قول به کوم دی چې دا انتهایي کمزوری دی وایي د دې نه مراد هغه اور دی چې کوم د جهنم هغه اور دی خو دا قول کمزوری دی والله اعلم د دې نه بعد به قیامت راشي دې نه بعد قیامت دی چې کله به ځمکه باندې څوک الله الله ویلو والا پاتې نه شو نه سجده لګوونکی به وي نه عبادت کوونکی نه روژه نیونکی نه مونځ کوونکی نه رکوع والا نه سجدې والا نه تسبیح او تحلیل والا نه به څوک د ښه کار امر کوي نه به څوک د بد کار نه منع کول کوي خلک به لګیږي په بازارونو کې به سامانونه خرڅوي راخرڅوي او بعض به په لوبو کې مصروفه وي او دوکې دړاکې به کوي په دقې کې به مصروف وي چې یک دم به د الله امر راشي هغه امر چې د هغې نه به یې واپس کېدی نشتي امر دا دی چې ای اسرافیله په شپېلۍ کې څه وکړه پوکې وکړه دا هغه پوکې دی چې د دې سره به دا ټوله دنیا او هر څه ختم شي په دې سره د آخرت ابتدا کېږي نو ځمکه په دې مخ باندې به هیڅوک هم پاتې نشي کاغه انسان دی کاغه پیری دی کاغه زناور دی کاغه مرغان دی او په دې ټولو باندې به ویر راشي بیوشي به راشي مرګ به راشي او الله قرآن کریم کې په ډېرو ځایونو کې دې خبرې ته اشاره کړې ما ينظرون الا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون الله وي دا كافران كس په دې انتظار کې دی هغه چغې ته یعنی اسرافیل علیه السلام هغه شپېلۍ ته یوه شپېلۍ ده الله وایي را وبه نیسي دوی او دوی به په جګړو کې لګیږي اچانک به پرې راځي فلا یستطیعون توصیته ولا الی اهلهم یرجعون داسې اچانک به پیدا قیامت راشي او داسې اچانک به د شپېلۍ د آواز دوی واوري او دوی ته به راورسي چې نه به دوی ته د څه وصیت کولو ټیم میلاویږي او نه به دوی خپل کور ته را واپس کېدای شي
ارسب په ختم شي. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الارض. زمکه عثمانو کې جسوک دي مگر هغه چاله وګړي په دې ټول باندې به ناشنا يرو به وشي برایشي. وترى الجبال تحسبها جامدة. الله إذا قرون دير مزبوط تستكاري ودابا الوزي دا مزبوط مزبوط قرون دابا الوزي. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. يا بيس التيختي تختيدو العرب بل يتنمي لاويك. فإذا نقر في ناقور. كلت شبيلي ولا شي بدي شبيلي كي بوكي بكيوشي داغا بوكي دي جلو تي شاروك بعدي رسخت ورز دا. فذلك يومئذ يوم عسير. الله يا غورز بعدي رسخت ورز دا على الكافرين غير يسير. كافرون دبار أسانا ندا. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثة. فالإزمك بعد بزلزل رايش لا غرون بوال وزي لا غرون بريزريزش. قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور. فديزي كيم إشارة لغش بيليت. ونفخ في الصور فصيق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. أو شبيلي وشبيلي كما بوكي وكليش نسوك شيلي بيطولوا بانت ما مرقوا بيوشي رايش وقراغة الله واري. ثم نفق فيه أخرى. بیا وبکی بل پیر بوکه وکلیش داگه دوی مشپیلی ده بیا. فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ. نو طول برا پاسی بیده حالاتو تبا گوری اغاو بیده حساب کتابو رسی. نو ذکر اللہ بیا مخی سوی. وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا. او رنا بشیز مکا پرنا درب داغی سر. و اشرقت الارض بنور ربها. لیکن اللہ بھی حساب کتاب لبق پل رہش وضع الكتاب عامل نامی بٹو در ویستش و بل ذکر اللہ سوی. فَإِذَا نُفِقَ فِي الصُّورِ نَفْقَةٌ وَاحِدَةٌ. کلچی پدیش پیلے کی پوکے اکلیش. وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة. وبديز مكبان دي بناشنا زلزل رش دا غرون برهزريزش. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. نقيامت زلزلاء اللو يدلو يخبر دا زمكبا پناشنا طریقی سر خوزیگی او دا گرون او دا عرصب اللہ ریز ریز کی ختم بھی. فیوم ایذی وقعت الواقع. اپا آغا ورزم اواقی کی دن کی خبرہ چاکہ قیمت چاکہ بواقیش. وانشقت السماء فہی یوم ایذی واہی. دا اسمانونا او دا ستوری او دا نور او سبومی دا عرصب اللہ ختم کی. ایو حدیث کی دیس رجی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس صحیح بخاری کی دا حدیث تے دا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قیامت با دمرہ اچانک رازی چی دو کسان بلی گئی دیو بلنا بس آمان اخلی او دوی با دا کپڑا خورکڑی یہ دکاندار با کپڑا راگستی اگر با خورکڑی دا بل با گوری نو دوی بلا با پورکڑی نی او کپڑا با راٹولکڑی نی او قیامت با پیراش ایو سڑے بلی گئی پی بے لشری اغب کور تروڑی خوشحال رہے چی پی بوسکم نو دبلا پی خلی تکڑی نہیں چی قیامت با پیرائش. یو سڑے با ڈوڑی تا بنایسی ڈوڑی تا بنایسی او نونی با روالی او خلی لبیدی سوڑی
او دغه ټیم کې په قیامت راشي هغه مړی به دغه شم پاتې شي او دی اچانک به قیامت راشي او دی سره به دنیا ټوله ختم شي او دا هغه ورځ ده چې بیا عظیم ورځ ده او په هغه ورځ باندې به الله سبحانه وتعالی قیامت په ورځ باندې به الله حقایق راښکاره کوي او الله به فیصله کوي دا هغه څه چې څه په دې دنیا کې روان دي د دنیا چې الله پیدا کړې ده الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا الله دا مرگ و جون جي پیدا کرده سب دي دا پارا پیدا کرده جي رح کاره کی آغا سوک و پتا و رگی داگا سچ سوک داگا چا چی سوک خستا عمل کی نو دا دنیا کی جي رسر وان دي او دا منگ سکه و او تسکه و اغوی سکه دا طول جي زالا راتلون کی و سنی دی طول پتا و بیدا قیامت پورز لگی ذکر دا قیامت ورزی تا یوم الفصل ویلی شوی دا قرآن کی یوم الفصل سمانا دا فیصلو ورز پا ورز با فیصلی کی پا ورز با حقائق راک کرکی پا ورز با پتہ لگی جیلی خلکو چی بسکی اختلافات جوڑ کرو پا دی که پا حق سوکو پا دی که پا نا حق سوکو اگی با پتہ لگی پا دیگا ورز بانی بستا دا جون تا چی سکڑی دی آغا ریزرٹ اگر عمل نامه اگر بتاتا ملاوی یا پا خیل اس او یا پا گسل اس طول ملگرو تا دا نصیحت تا چی دا غورز قبل مخی تا ساتی سب دا دنیا دا اجتا بگی جوان تیره و خبر ختم شو زدی خلکو تو گرم دی بازو تا والا چی حیران شمو تا دی بازو دی دنیا لسم زور ور کردی لکه دا سر چی بدا بانی مرگ رازی نا او دا سر چی دا سر سوک دی دلینی چی اگر مرگ شوی تا پا دین اجدی کالی که سوم را خلق زمان نمڑشو لارو او پا مخم خبر او رو مڑشو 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 ولی تا با پاتی که گیس دا قیامت تا ورزو پتا نرسی دا نخی منگ دا قیامت تا بینوری دا سر پاس کال پا که منگ لگیو دا سر مزیع قصدو دا پارا بینی دی او دی دا پارا بینی دی کنی چی ولوی ورز را روان دا دا پارا تیره پا کار دی کنی بس راش او درس خبر کلی کی ویلی کو که یاده یاده کو بیاروزی ایره دیر مزیدار بیانو مقصد سو دلی بیانو ولی دا قیامت تا علامات بیانی تو ولی دا نخی بیانی دی دا علامات او دا نخی دا طولی دی دا پار بیانی دی چی دیسی ورز را روان دا داگی دا پار تیره کول پکار دی دیسی ورز را روان دا یوم یقوم الناس لرب العالمین پا گروه چی تو خلق با اللہ تا ودری تا تیاری اللہ تا ودری دو تا دا سوال دزا نو گو کن تا تیاری اللہ تا ودری دو تا وقفوهم انہم مسئولون اللہ ودروی دا تو خلقی تول نبا تا پوس کی دا زمان اس تا ایمان دے چی دا قیامت پا روز با زمانگ نا زمانگ ایمان دے چی اللہ با منگ بیا را پاسی ایمان دے تولو کنے دے ولی با منگ را پاسی سوال با کئی پا سوالم ایمان شتی کنیشتی پا سوالم ایمان شتی کنیشتی نو چی ایمانم شتی جواب شتی سا سورا دی سوال لکم سوال چی اللہ کئی دی جواب برس رئی سی تیرم کڑے چی اللہ دن تبوزو کی جوولی تب سی اولی سی جواب کے نو چی دولی تبوزو یا برباد چونو بیا محنت ولی نکوئی کسیب دا خبری دا خلی دی صرف ایمان خلی بوری یا را غٹا ورز را روان دا غٹا را روان دا غصب کے سری زخیره کردی دی سری جمع کردی دی که در سهر نماقام برو دنیا و دنیا دنیا و دنیا او غط و رز را روانه دا پا دی غط و رز بتا اللہ لحساب دا دنیا ورکه کسنگا دی پیسو حساب بوله ورکه دا بوتای چی ما مزدوری دی رکردی دا کنه دا بوتای چی ما بچی دیر خسات تلی کنه دا بوتای چی سعودی عرب کمی مساپری کردی دا بل ملک بل ملک دا خبر طولی سیر تکیه دا اللہ دا پارا دی سکڑی دی صرف پینزو وقت منز دا پینزو وقت منزو مگڑ ورد دی پینزو وقت منزو مدگار لی نور دی سکڑی دین دا پارا سک قربانی دی ورکڑی مال دی لگو لی حسابو که دا اسے پرتا سمر مال دا اللہ پا دین لگو لی زن سر حسابو که زا تا صرف دا حساب دا زن سرو که دا اسے پرتا سمر مال پا بچو و پا خپل کور لگوالی دی او سمر مال دیر اللہ پا دین لگوالی دا تا پوز دا زن نو کنن تا سوی چی ما بدن سٹڑے کڑے دا اللہ دین دا پارا تا پوز نن دا زن دو که سمر دی سٹڑے کڑے دا بدن
ما ته یو کس دي سو خی چې الله په دین کې زخمی شوی کم دی کس څوک زخمی شوی الله په دین کې څوک د الله په دینداری کې دغه په بندګۍ کې ستړی شوی دی دومره حده پورې لګی شوی د چا خپې چودلي قیام الليل نه د چا جبه ستړی شوی ده د چاو د چاو دیسې ډېر سوالونه یو کس ماته وښایي که اوس مې ته پوه شو چې کمې اوبه مزدورۍ کې زخمی شوی دی ټول به زخمی شوي څه دي کړي د الله دین دپاره صرف په دې خوله باندې مرګ را روان دی صرف په خوله باندې قیامت را روان دی پیسې نه لګومه وخت نه ورکومه بدن نه لګومه بچی نه قربانومه بچی به ټول انګلیش وي بچی به ټول دنیا وي خزه نه قربانومه خزه نه صرف مزی اخله په طلایي کې او د شپې نور نه د دین سره کار شتي نه ورته دین ښیي نه ورته عقیده ښیي نه ورته الله ښیي نه ورته الله پیغمبر ښیي دا ښکلې دینداري ده غټه ورځ را روانه ده غټه ورځ را روانه څه خو وکړه کنه مال ولګوه بدن ولګوه بدن خاورې که حدیث کې څه دي هغه عرش ته سوري لاندې چې به ودرېږي وشاب افنا حیاته وشبابه فی طاعت الله هغه ځوان چې خپله ځواني خاورې کړې ده د الله په بندګۍ کې ستا ځواني تا به څه کې خاورې کړې تا خو ټوله ځواني په مزدوري کې خاورې کړې ده تا خو ټوله ځواني په ټیک ټاک کې او په پبجي کې دې خاورې کړه لاړ شي فیسبوک کولو کې دغه ټیم کې د الله یاره نه وي صرف د دین خبرې په جومات کې کوه صرف د دین خبرې په جومات کې کوه دینداری په جومات کې دینداری صرف په درس کې بیا چې فیسبوک کولو کا جنکو ته م ګوره سندرې م اوره ډمتوب م ګوره هر څه ګوره بیا جایز دي او یاره لویه ورځ را روانه ده بس الله دې رحم وکړي د دې لویې ورځې نه ته دومره نه یېرېږې چې فیسبوک کې حرام شي نه ګورې نور له پاتې څه شو من که په ځان باندې حرام شی بند کو په دې کې پیسې لګي پیسې پکې لګي وخت پکې لګي بدن لګي څه قرباني لګي هغه چې څه قرباني پکې نه لګي هغه قرباني موږ نشو کولی دا قرباني لا پرېږده چې ته بدن ولګې او دا قرباني پرېږده چې ته پیسې ولګې او دا قرباني پرېږده چې ته وخت ورکې وخت وخت ورکه د الله دین له څه وخت به ورکې بس وی ده بس پلانی نه خیم پینزه وقت مونز کو که تو ویچرا شروع را یو گنت درس پنزوس منت درس سل و زلو نبا بیان کی سل و زلو نبا دی بیان کی او تو راشا راشا نن ده کرکت میج گورو و رب الكعبه که ده سر لس گنتی کرکت تا کینا نا زمانون با بدل کی لس گنتی که ده فیسبوک تا ده شپی چلار شی او ډوډۍ وخوري او دې طلایي ته وخیږي که دې د شپې ګنټه فیسبوک ته نه کینی زما د نوم بدل کا ګنټه خو ما ډېر کم وي او سهار پورې نه شي او راشه ورور درس قرآن او حدیث به واوري که نه ښه پوس قالین دی ښه عیسیان چلی ښه پنکې چلی ښه هر څه برابر دي قرآن او حدیث واوره دا خو لا پرېږدی لکه قرآن کې الله ډېرو ځایونو کې د پیغمبر ته ویلی پیغمبره دې مشرکانو ته ووایي چې تاسو نه څه پیسې خو نه غواړمه دا خو له د دعوت څه روان دي پرېږده او دا حال دی او که داسې ووایي چې کوم کس چې درس ته راځي هغه به شل ریاله ورکوي الا من رحمه ربي بعض هغه به ویني چې الله به رحم کړی ابړ چې د ډېر نادر لږ به ډېر نادر ډېر نادر دیر خمو بالغه بگی کوم خمو بالغه بگی کوم نو پری دغه کی دا حال دی د الله دین له وګ نشو او یره غټ اورز را روانه غټ اورز له پاره سکول وای دا دومره علامات چې بیان شو سره پاس کال مونږ لیږه دا بکیږي دا بکیږي دا بکیږي دا بکیږي دا بکیږي دا بکیږي ولی بیانې ته مونږ ته دا دې د پاره بیانومه چې دا به کیږي دا به کیږي دا به کیږي دا به کیږي په دې پسې به یو غټه ورځ راځي او تا سره به حساب کتاب کیږي دا ټول دې د پاره بیانو موږ دې د پاره نه دي بیان کړي چې هسې بس راشي او خونوالو زما صفت وکړه مه زما صفت کوئ مه زما د بیان صفت کوئ او نه د چا نه پیسې غواړو نه چاته څه خدمت وویلی
چیرې ته به درس راځي خو دا خدمت بکې نه صرف دا وایو چې دا چې موږ بیان کړو دې لپاره چې دا د قیامت علامات دي موږ وایو آخرنۍ علامه څه ده آخرنۍ نښه څه ده د یمن نه به اور راوځي نو دې نښې پسې څه دي قیامت دی نو په قیامت کې څه دي حساب کتاب دی حساب کتاب له ځان تیار کړئ دې لپاره بیانو دا ټوله خبره مې دې پورې راغستې وه چې په هغه ورځ الله ته مخامخ کېده دي تپوس به د مال کېږي تپوس به د وخت کېږي تپوس به د بچو کېږي تپوس به د ځواني کېږي تپوس به د دې هر څه کېږي فوربك لنسألنهم أجمعين الله وی اے پیغمبر ستا پر رب می دی قسم دی دی ټول نه بت پوس کوم الله وی الله چې بغیر قسم خبرو کی هم پوره ده قسم وکړو او قسم په ځان وکړو فو ربک اے پیغمبر ستا پر رب می دی قسم چې دی ټول نه بت پوس کوم یل د ست پوس بکې عما کانوا یعملون دا غ اعمال مبارک کم چې دی په دنیا کې کړی دا ټول ته پوس بت کوم دا ورځی لپاره تیرې پکارې دغه ورځې لپاره محنت او کوشش په دې سره زموږ د مبارکه سلسله اختتام ته ورسېده او دې سره زموږ د درسوم اختتام ته ورسېده الله سبحانه وتعالی دې زموږ نه دا درسونه او دا محنتونه قبول کړي الله سبحانه وتعالی دې د آخرت هغه لویه او سخته ورځ دې الله موږ ته اسانه کړي او الله دې په هغه ورځ موږ سره اسان حساب کتاب وکړي الله سبحانه وتعالى إذا من عمل نامي من لبا خيل أسراك الله سبحانه وتعالى إذا من ببولي سيرات باندي تيركي الله سبحانه وتعالى إذا من دني كيانو تلي درنيك الله إذا كامت بورز من مخونة سبينك الله سبحانه وتعالى إذا من طول نرازيش أو كم مؤمنان چه مرشيوي دي خصوصا زمان د چاچی مور پلار مړه شوي دي رب العالمین دي د هغوی سره د رحم او کرم معامله وکړي او الله دې هغوی ته د آخرت سختي اساني کړي هذا وبالله التوفیق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.